د افغانستان ملي دفاع وزیر د قطر هیواد دفاع وزیر سره کتلې دي. او وروستۍ خبر دا چې له شبرغان څخه تر مزار شریف ښار پورې دا ګاز ناله لیکې د جوړېدو چارې 43 سلنه بشپړې شوې دي. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. د افغانستان ملي دفاع وزیر د قطر هیواد دفاع وزیر سره کتلې دي. د افغانستان ملي دفاع وزارت خبر ورکړی چې د افغانستان اسلامي امارت دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد او د وسلوال پوځ لوی درستیز کاري په سهودین فطرت د قطر دفاع وزیر سره کتلې دي. په دې کتنه کې د دواړو لوریو د دوه اړخیزو اړیکو او تعلقاتو په لا پیاوړتیا خبرې شوې دي. د افغانستان ملي دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد او د وسلوال پوځ لوی درستیز کاری محمد باسهودین فطرت د یکشنبې په ورځ په قطر کې د ډیمټیکس دفاعي نندارتون کې د ګډون لپاره دغه هیواد ته سفر وکړ. د ډیمټیکس نندارتون په اړه د اسلامي امارت قطر سیاسي دفتر ویان سهیل شاین ویلي و چې په دې نندارتون کې د افغانستان اسلامي امارت د پلاوي بلنه په دې معنا ده چې نړۍ د افغانستان په واقعیتونو پوهیږي او مني او غواړي چې له اسلامي امارت سره ښې اړیکې ولري. افزا فکر کوم چې دا د مشارکت د پروسې یوه برخه ده. په کابل کې د نړیوالو اړیکو کارپوه عبدالواحد واحد هم وایي چې که هم سمندري امنیت ممکن د طالب چارواکو لپاره د پام وړ نه وي، خو په قطر کې غونډه دا فرصت برابروي چې له نړیوالې ټولنې سره په نورو مسایلو خبرې وکړي. وروستۍ خبر دا چې له شبرغان څخه تر مزار شریف ښار پورې د ګاز ناله لیکې د جوړېدو چارې 43 سلنه بشپړې شوې دي. د افغانستان د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې له شبرغان څخه تر مزار شریف ښار پورې د ګازو ناله لیکې د جوړېدو چارې 43 سلنه بشپړې شوې او پاتې چارې باید ډېر ژر بشپړې شي. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې د ګازو دغه ناله لیکې 95.5 کیلومتره اوږدوالی لري چې دا رغاولو لپاره اسلامي امارت 609 میلیونه افغانۍ بودیجه ځانګړې کړې ده. یادونه لیکه په 24 ساعتونو کې د 1.5 میلیونه متر مکعبه ګازو د لیک